ده ما حول خبر الدجل ده خبر الدفوع ورا من جوه كان يا كريكت تيم وطول الاول شمن كلا بلراني وده هم بكريكت ده كريكت كريكت ده في شيء ده كم ده نراوت ده تعريف يسر ده كم ملك ده انترناشنال جيم ده ثم رورد بشوي ولا نيو ورد بشاكا تلي دوان شاكا تلي كم بكي هر كلاعي ده هر ويكت كيبر وده هر يوم متعلق سفر حيال ده چدار سره نه نو تاړو سره پلیرین مطلب دا ته بایولوژي کوی کنه ته دا ډاکټر وینل کته نه مناسب اخته چې بایولوژي کوی کنه ته دا ته ډاکټر وینل دا څنګه به تاسو لري کرکټ ته کوم اصول به دیوان وزان کوی تر پورې دا کوم وایو ټیم اکیډمی کلب دا ټیم دې کنډیشن نه پدې مطلب ډېر کسان کمبینیشن او دا څنګه کلب هم دی مطلب دا چې په دې کې به مختلف مخالې دا کرکټ یو کس کې نه لري نه وکټ کې پر دې نه لري بالر دې نه لري بیٹسمن دې بلکې دا به ټیم ورک کوي او پر ټیم ورک په تو د ټولو نه اولنۍ او بهترین کار کوارډینیشن دی چې راته به خپل مرکز سره چلیږي څنګه ستاسو سره یو لسکي لاړم کیم کوي په دې کې مختلف نظریه ولا خلک مختلف سوچ ولا خلک هغه خلک کې چې هغه فسي وای ځنه خوش اخلاقي ځنه بد اخلاقي ته ور دې سره خپل ټیم به چې ته دا نه شو بوله دا نه شو برداشت کوله دا لکه کرکټ ټیم نه شو په دغه سره کبال ټیم شو دا بیا لري کرکټ ټیم نه شو بلکې تاسو خپل لبس ته وګوره اتحاد دا اتحاد لبس غوته اتفاق دی دا هم دی والد دا هم ضرور ولید نو که تاسو سره ټول اپشن سره دي چې مطلب کرکټ به صرف او صرف اتفاق باندې کیږي یو بل سره په مرسته باندې به کیږي یو بل سره په کوارډینیشن باندې کیږي یو بل په سپورټ باندې به کیږي چیرې تاسو په گیم کې دا اصول کوو چې دا سینیئر دی او دا جونیئر مو دا مخ کې لاړو درست لاړو ما تاسو په کرکټ ټیم نه جوړیږي نو که تاسو مې کې بيتي باقي کې کلو باندې شي لګور چې کله په اتفاق وي په گیم کې تاسو خلک کله یو څو کار مخ کې پاکستان او انډیا مې څنګه لمټ سٹارټ شو نو عمران خان به چرته پاکستان وګړي فکر چرته کلاړانو د شکل نه دا معلومه ده دا کلاړان درو یې نه دا معلومه ده دا هو دا ګیم سټایل نه دا معلومه ده چې دوی دومره پرېشر کوي دومره ډیفریشن کوي چې دا ډو طرف میدان کې ودرېدل نشي که اصل کې ستاسو سرعت د ګټلو د بیللو د مخ کې تک ستاسو مخ نه ظاهري وي وردا سایکاټرس چې دا کم ډاکټر دی دا هر بیماری تر نشي معلومه وره کله غفتا شکل دوور نه غته پته لګي چرته د فور مسلې دي د ذهني مسلې ده د رسله مسلې ده غفتا په سټرکچر سړي کوي خبره باندې پوه شوړي لکه تاریخ کرکټ اصول دي دا به تاسو یا دا وایو په دا یو تاسو خبره زو بار بار کوم یو سړی دلته ډاکټر شي هغه به دیوانات دی په راتل کې په دنیا بل ډاکټر وایي ام بي بي اس وي سپیشلیست به هم پږي لکه دیو ته پہچان نه یو پہچان د هیروی پہچان د اتلی پہچان د هغه کسي چې هغه یو علاقه نمائندګي کوي هغه د یو قوم نمائندګي کوي هغه د یو ملک نمائندګي کوي ټول دنیا بل اخو غړ غړ افسران شتري نور غړ خلک شتري ولکه هغه پروفیسور په خپل علاقه کې یو پنځه شپته کسان پیژني او کلاړي به هر یو پاکستاني پیژني بلکې انټرنیشنل سطح باندې خلک پیژني دا هو چې دا چې د مورال او د دې د کم استمر د کم کار دی دا په دنیا کې اول نمبر دی دا په خپو دي شرمان دي پوره په افغانستان کې خلک نسیم شاه پیژنې په ګرد پیژنې په هر ځای کې پیژنې او پر دې پیژنې نور غړ غړ کلاړین د خلک پیژنې او یو سیاستدان دوه من یره یو دوه سیاستدان نه لاوه هغه وزیرم ټوک نه پیژنې په بار باندې دا هغه وجه چې هغه خپل ملک پوره محدود دي تا زمون اصلانې وي تا زمون پلیران او تا زمون هیروګان وي او هرو ته کومه په هر ځای کې ښکارې د دستور پر انتقال او دې مقصد سره شتري دا مقطع تاسو اگر کولای شي د فکر مشکلات راځي سخت برازي د کور نه برازي بلار به کنونس کوي مولا به کنونس کوي دا وندي به کنونس کوي خپل ځان په سخت دي نه وګوره په سخت دي نه کوي تاسو مخ کې نشئ کولای جب درا کار په پیسو باندې کېدل نو کارو تر مالدار خلکو بچی شه ډاکټران او انجنیران او کلاړین او افسر نه یو ډېر په څو شي نه ډېر مهنت شي د سټرګل دي کم کس ډېر مهنت وکړو ډېر کوشش وکړو هغه ډېر کامیابی خلک چې کم کس مهنت ونکو هغه به پاتې کیږي په خیر زمونږ کلاړین او انټرنیټ پټ